السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته دوستانو په نننۍ ویډیو کې به مونږ ټیکس بوکس په باره کې به بحث کوم دوستانو تاسو څنګه کولی شئ ګوره ټیکس بوکس دی ډېر اهم ټاپک دی خو لږ باندې غور فکر باندې وکړو لکه ګوره موږ سره د ګوره ما ټیکس بوکس باندې کلیک کړی دی خو په دې ټیکس بوک کې موږ سره ګوره داسې کې آپشن دي صحیح دی دوستانو که زه نور هم کوزیدای شم ګوره مثال کې طور پر ما د ډرا باندې ډرا مطلب دا دی که نه څه ته خپله یو شی راغلی که نه دا ګوره دا ما ډرا کړ دا ته خپله ټیکس بوک دې کې لیکنې میکنې کولی شي خو دوستانو په نن ویډیو کې به مونږ ټیکس بوک په باره کې خبرې کوو دومره ویډیو نه ده ډېره کمه ویډیو ده او ډېر ټایم به تاسو ته نه خرابوم خو بیا به انشاءالله مونږ تاسو ته کویک پارټ شو ورک کارت شو او دا ډراپ کیپ شو دا به درته کوم صحیح ده دوستانو به شروع کوم ویډیو ټیکس بوک باندې ما کلیک کوم یو صرف یو باندې سلیکټینګ وکړ ما سره داسې طریقې کار راغله صحیح دی دا ماته یی که نه که ته ورکې دا هم درته لیکلي دي خو لکه تاسو څه شی لیکن غواړو څه یو نوټس غواړو نو هغه تاسو دې کې کولی ګوره ما زه دې کې مثال کې دوې درې جملې لیکم دا جملې ما شروع کړي دي او دا زه لیکم ګوره نو دوستانو په دې ویډیو کې به موږ صرف ټیکس بوکس باندې نن بحث دی بیا به در په انشاءالله کویک پارټس وي د هدف په باره د درو په باره کې به سبا کوم بیا به انشاءالله بلې ویډیو ته به مو میتس پیپر جوړوم صحیح دی دوستانو میتس پیپر به مو څنګه جوړوم هغه طریقې کار به تاسو ته مو ټول دوستانو زموږ یوټیوب چینل ته ځان سبسکرایب کو او بیل آیکن باندې کلیک کو چې زموږ نوې نوټیفیکیشن تاسو ته آن شي نو دوستانو دا ګورې ما دا فکر یې ولیکلی دا ما خپلې مرضي سره ټیکس بوکس ډېر قیمتي شی دی ګوره ټیکس بوکس مو سره اخبارونو کې ډېر زیات استعمالیږي داسې کتابونه وي څه لکه مثال کې یو اګزامپل لکه یو کتابونو کې د اګزامپل نه دي دغو دپاره ټیکس بوکس ډېر زیات استعمالیږي صحیح دی ګوره دي ډایرکشن دي دا کوم سایډ ته ډایرکشن کوم نو دا طریقې کار دی صحیح ده ټیکس بوکس باندې ما بیا کلیک ګوره دا څه ماته یی څه دی چې ډرا کا هو به ځینې ډرا کوم ګوره دې کې ما سلیکټ کړ د کوم سایډ غواړې د منځ ته غواړې لاندې غواړې پاسه غواړې کوم سایډ باندې غواړې دا طریقه ده ګوره ما لیکن کړي نه که نه چې کله تاسو ته زه لیکن وکړم بیا تاسو هپي یې ګورئ ګوره مثال کې طور پر زه لیکم که نه از اکول ټو رینډ بټوین ما ولیکه رینډ بریکټ باندې کوم ګوره رینډ زه ولیکم که نه ماته بیا پته لګېږي څه طریقې کار دی صحیح ده که نه ګوره مثال کې رینډ ما ولیکل ما انټر باندې کلیک ګوره زه انټر باندې کلیک ګوره ما سره داسې طریقې کار راغلی دا ټیکس بوکس ما دا مطلب دی چې دا ما سره یو اګزامپل دی ګوره تاسو بلها سبق کې لیکلي وي خو ټیکس بوکس ته تاسو اګزامپل لپاره استعمالولی شو نور شیانو دپاره استعمالی شو خو لکه اګزامپل دپاره ټیکس بوک ډېر زیات استعمالیږي ګوره مثال کې ما دې باندې سلیکټ کړ زه یو بل راحلم مثال کې کوم سایډ باندې کوم دې سایډ باندې ما کړ دې سایډ ته تنګ کړ رایټ سایډ ته ما کړ ګوره ما سره ټکسې لیکن څومره ښایسته پوزیشن سره راغلی دي او ټیکس بوکس استعمال شوی خپل اندازې سره استعمال شوی او ګوره ما زی ډرا کوم مثال کې کسه زه یو ټیکس بوکس څه کوم ډرا کوم مثال کې دور بر ګوره ها دا ما سره بالکل کوزه طرف لای دا ډېر زیات اګزامپل نه ما دور راخستی دی خو لکه تاسو په یوانې دپاره فارمیټ ته زه لاړم ګوره ها مثال کې دور پر زه یو ډرا کوم مثال کې ګوره ها زه به دې ځای کې دا کسې دا ما ډرا کړ نه دا ما ډرا کړ صحیح ده که نه دا ما سره ډرا شو او دې ځای کې مثال کې زه څه لیکم ګوره ها مثال کې طور پر زه منځ ته کوم هاند ته کوم کوم سایډ ته یې راوړی شي ښه دی راوړی شي هغه تاسو ماوس رایټ سره هر څه اساني سره څه کولی شو صحیح ده که نه ګوره دوستانو زه به څه لیکم ګوره مثال کې طور پر دا ما دې ځای نه راخیسته زه پوزیشن دا کسې دا ما څه پوزیشن کټ کېږي رټي کوم پوزیشن سه والا ده دا کمال ټریک دی کمال طریقې سره دا ټیکس بوک استعمالیږي خو دوستانو ډېر اسان دی هېڅ هم پکې ګران نشته صرف زمونږ د سبسکرایب بټن ته کلیک ورکړو چې دا نوټیفیکیشن تاسو ته آن شي دوستانو تاسو پیدا دی ما پیدا پکې ما پیدا خو صرف دا دی چې ما تاسو ته د ویډیو اپلوډ کا ما ته به یو ویوز میلاو شي یو سبسکرایب میلاو شي او پیدا تاسو ټول زندګي دپاره ټول عمر دپاره فایدې دپاره یو که نه دوستانو بهانه غواړم چې په دې طریقې سره ګوره دا ما لږ غوندې سایز ورته کم کړ ګوره دا طریقې کار دی بالکل اسان دی هېڅ هم پکې ګران نشته هر څه ډېر اسان دي ورچې دا ګوره دې کې زه یو رنګ ورکوم مثال کې دا ما ګوره دا یو کلر ما ورکړ
کلر نه باندې ګوره زه بیا دې ته لاړم که زه کوم دینان کلر ورکړی شوم دا ټول کلر استعمالیږي او اسانه طریقه یې ده څه پکې ګران هم نشته دي ګوره ټکسټ بوکس ما تاسو ته بیان درته وایم خو دا کتابونه اگزامپلو دپاره استعمالیږي که مثال کې چې ته یو منیجر دی یو باس دی تاسو که نه دا ته هېڅ ته داسې چالو وکړه څه ده کوڅوره لیکنه ما وکړو داسې کې یو داسې ټکسټ بوکس ډرا کړه اگزامپل ورکړه که تاسو دا کچې کتابونه چې لیدلي وي دا ګوتې د واړه واړه وړکي ورچې لګېدلي وي دا ټول دا ټکسټ بوکس استعمال ده صحیح ده که نه ګوره مثال کې طور پر دا ما راخواسته دې نه زه یو بل راخلم ګوره ما دا راخواسته دا ما راخواسته ګوره دا ما دې طریقې کار سره حاله کسې لیکنې ښه زبردست یو سایډ ته کړو او ټکسټ بوکس اگزامپل لپاره تاسو یو بل لیست ځای دار که صحیح ده که نه دوستانو په دې طریقې سره تاسو دا استعمالولی شو اسانه طریقه ده څه پکې ګران نشته خو دوستانو دا زموږ نننۍ ویډیو وه د نه وروسته مو چې کومې ویډیو کړي وي کراس ریفرنس باندې کړي وي او دا نورو باندې مو ډېر بحث کړی دی خو تاسو به زمونږ یو چینل ته لاړ شئ هغه کې د msword لیسن والا ټول پلی لیست دی نه اسانې طریقې سره تاسو کتلی شو ګوره دې چې ما دا لیکنه وکړو که نه ګوره لکه دا تاسو ته ما یو اگزامپل درکړې که نه نو په دې طریقې سره دا ټکسټ بوکس استعمالیږي او دوستانو ډېر ټایم به درته نه خرابوم ویډیو به ډېره ستره هم نه څه تاسو ته تکلیف نه وي ګوره مثال کې طور پر دا ما ټکسټ بوکس ته ګوره که زه دې ټکسټ بوکس نه یو هیډینګ ورکولی شم ګوره دې نه زه نور لیکنه ختمولی شم مثال کې طور پر ګوره زه څه کولی شم ګوره دا ما ټول زه به دا ټول دې سره نه دې سره دا ډیلیټ کړم خو ګوره دا ما ډیلیټ کړو ډیلیټ نه بعد ګوره ما سره دا ما بیا ما ډیلیټ کړو زه بیا دا نور هم ډیلیټ کوم چې دا اگزامپل ما سره وړوکی شو ګوره وړوکی شو که نه هېڅ هم پکې رانشته که څه زه یې لاندې ځای نه څه کوم داسې ته راغلم که نه ګوره مثال کې دا ما لیکن د بیکګراوند لیکن والا بیکګراوند بدلېږي او د بل سایډ ته ګوره دا لیکن بدل شو صحیح ده ګوره په دې طریقې سره ګوره زه مخکې نور څه کوم دا ما غټو ته واړولو دې نه غټو ته واړو صحیح ده زه به څه کولی شم لاندې نه لږ غوندې دا ټکسټ بوکس وړوکی کړم دې نه ما دا وړوکی کړ ګوره دا ما وړوکی کړ ګوره اڼې زه لږ یې ستر کړم که زما ستر کړ به ستر شو برابر شو سایډونه برابر شو دې نه بعد ګوره زه یو بل کمال دا ور چې زه ته دې په خپلې مرضي سره 3D شیډول لګوې څرنګه یې لګوې ګوره دا ما ولګول دا وروسته ګورئ تاسو هم د زه باندې کړی دا ما سره ولګي دوستانو صحیح ده په دې طریقې سره تاسو د استعمال ګوره دا زه دا دې والا شیډو بدلېږي دې نه ده څومره اسانه طریقه ده هېڅ هم پکې ګران نشته دوستانو دا زموږ نننۍ ویډیو وه او بلې ویډیو لپاره به په خدای امر سپارم دوستانو دا زموږ نننۍ ویډیو وه او ټکسټ بوکس باندې به بیا به انشاءالله مونږ په کویک پارټ باندې کوو او بلې ویډیو لپاره خلې وختونه هیچارې بای بای